یو ځل بیا هم ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو او د راډیو اوریدونکو، خدای دې وکړي چې تر دم غړی را سره روغ او خوشحاله پاتې شوي وي. نو د بغلان د ځوانانو څه پرمختګونه یا غوښتنې مو واورېدې د میلمه برخه، خو بله برخه هم د میلمه را سره ده. مونږ د تیرو دریو میاشتو څه باندې د طالبانو د دولت د سولې مذاکرات روان دي، خو لا څه پرمختګ نه وینو، جنجال ده. خو بیا هم په همدې کې پاتې کیږو چې د ولس څه غوښتنې دي او څه غواړي، یا د دوی په خپل منځ کې ولس هغه غوښتنې، یا د ولس مرګ، یا د ولس د دې تر څنګ ستونزې په افغانستان کې دا په نظر کې نیول شوي دي کوم حد ته رسېدلي دي. په دې فار باندې را سره ډېر قدرمن ځوان مهراب دین سلیمان خیل را سره ده، تل زمونږ سره په همدغه موضوع کې د ځوانانو نمایندګي کوي، را سره خبرې کوي، خو نور اړخونه یې د ده سره راخلو چې تر څو پورې وکولی شو مونږ په دې باندې باور شو چې دواړه طرفه د ولس نمایندګي کولی شي او څومره پرمختګ شوی ده او څومره ضروري ده، یا د ولس غوښتنې پکې منل کیږي نه منل کیږي. سلیمان خیل صاحب ستړي مشئ، سحر مو په خیر، هر کله راشي. مننه کورمدان. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه او درنښت. وعلیکم السلام، ډیره مننه قربان. د دوم پړاو خبرونه به شروع کړو. لومړی پړاو خو په بشپړه معنا هغه څه پکې وسول چې نه زموږ توقع وه، نه به د وسلوالو مخالفینو د استاذ توقع وه. خو خیر، هغه درې میاشتې خبرې به داسې حساب کړو چې زموږ پکې پرمختګ ونه سو، خو هغه زموږ مصارف او هغه زموږ بودیجه چې ورته ځانګړې شوې هغه هم عبث لاړه. راوستو دوهم پړاو خبرو ته. دوهم پړاو خبرې شروع شي یو دوه ورځې خان نه وروسته، نن به بیا دوی سره مخامخ خبرې کوي. د افغان حکومت به غوښتنه دا وي چې د امنیت ټینګښت به وي، اوربان به وي، ورسره وسلوال طالبانو هم هغه ځینې دولس مادي چې دي د رسنیو د لارې نه به تاسو هم اورېدلي وي او زموږ ټولو هېوادوالو به اورېدلي وي چې ډیری هغه موارد دي چې واقعا افغان ولس یو رقم اندېښمن دی. که تاسو وګورئ د ولسمشر نه نیولې تر ولسکشره پورې ټول د دې هېواد اوسېدونکي دغه دولس مادو ته ډېر زیات اندېښمن دي. تاسو دغه دولس مادو چې د وسلوالو طالبانو له خوا نه حکومت ته وړاندې شوي دي، تاسو ورته څه نظر لرئ؟ رښتیا هم نن د دوهم پړاو خبرو په دوحه کې اټکل کیږي چې نن بیا اجنډا تکمیل شوې ده او دواړه خواوې به مخامخ سره کښېني او په هغه اجنډا باندې به بحث کوي. چې په هغه اجنډا کې هغه موارد تاسو ذکر کړلو چې تقریبا شپږ موارد د افغان حکومت دي او دولس موارد د طالبانو دي، چې په هغه کې تر اوسه پورې چې برسېره شوې دي او موږ ځینې خبر یو چې د حکومت لخوا هغه لومړی غوښتنه چې زیات فوکس په هغه باندې وي هغه به اوربند وي، د امنیت ټینګښت به وي او د طالبانو له خوا همدارنګه د نوي یا د حکومت په جوړښت باندې بحث وي. چې مثلا دوی یادوري کوي چې موږ اسلامي نظام ده او دغه دغه شرایط او دا شی، خو د افغان حکومت غوښتنه چې کومه اوربنده هغه اصلا د ټول ملت او د ټول افغانانو غوښتنه ده. افغان ملت دا هیله او توقع لرله چې په دوحه کې د خبرو له پیل سره به په موږ باندې ډزبند هم شروع شي، یعنی نور به د جنګ ټغر له دې مملکته ټولیږي. خو بدبختانه باید ووایو چې درې میاشتې په قطر کې خبرو دوام وکړلو، خو نه داسې یوازې جنګ کم سولو ودرېدلو، جنګ لا شدت پیدا کړلو او د افغانانو وژل لا په حساب جواز دوی ته پیدا کړو. پاتې سو هغه موارد چې که تاسو اشاره ورته وکړله چې ولې موږ پرمختګ نه ده کړی، یا هغه د دوهم پړاو خبرې شروع سو ولې خو تر اوسه پورې موږ ګنګ شو، تر اوسه پورې موږ ته معلومات نسته، له ولسمشره تر ولسکشره پورې. رښتیا هم دا خبره زه تاییدوم. ګوري کله چې د امریکا او د طالبانو تر منځ تړون کېدلو، د هغوی تر منځ باندې بحث و، په هغه وخت کې نه د موږ حکومت، نه د موږ سیاسون، نه عام ولس موږ په دغه باندې خبر وسي. څه خبره ده چې کیږي، خبره دې موږ په سر نوشت باندې لګیا ده او موږ ځینې خبر نه. خو بیا هم هغه به موږ یو لوی پرمختګ په سوله کې وګڼو چې طالبان او
حکومت په بخښنې سره امریکا په دې باندې وتوانېدل چې هغه یو لوی خنډ یعنی که هغه ډېر اوږد او ډېر پیچلی بحث و د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ د ورور چې دوی دې پرېکړه کوي او دوی دې یو بل ته تفاهم ته سره رسېږي دوی هغه کار وکړو هغه داسې تقریبا یو کال پوره سولو پمپیو وویل چې زموږ یو امریکایي سرتېری هم نه ده وژل سوی په هغو کې ګوري هغه سخته بحث و پیچلی بحث و هغه حل سولو نو د موږ خو خپلمنځي خبرې دي د موږ خو خپلمنځي بحث ده د موږ خو باید تر اوسه پورې جوته سوی وای چې آیا موږ څه شی غواړو حکومت څه شی غواړي او طالبان څه شی غواړي په بخښنې سره همدلته پیدا کېږي چې کله د امریکا او د طالبانو ترمنځ تړون لاسلیک کېږي د امریکا وزیر خارجه راځي وایي چې زموږ یو سرتېری په 2000 کال کې نه دی وژل شوی ولې بدبختانه بدبختانه چې زموږ درې میاشتې کېږي موږ هغوی سره مثلا خبرې شروع کړې دي خبرې تبادله سوي دي خبرې سوي دي یو عادي اوربان ته موږ نه یې رسېدلی دلته نیمګړتیا تاسو پسې ګورئ ګوري اول خو دغه د موقت حکومت رامنځته کول د هغه اوازې او ګنګوسې او همدارنګه د صدارتي نظام یا چوکۍ رامنځته کول دا ټول همدارنګه د اوربند نه راتګ او همدارنګه پرمختګ نه کول د سولې په خبرو کې بین الافغاني مذاکراتو کې زه دا پړه یو خو بدبختانه باید ووایو چې د موږ له کله نه دا ټاکنې سوې دي له کله نه دا ولسمشر معلوم سوی تقریبا 2 کاله پوره کېږي موږ سیاسي اجماع نه ده ترلاسه کړې چې یو لوی مشکل همدغه ده چې موږ سیاسي اجماع نه لرو یو بل ته کویی کینې یو بل ته څومره سې کېږي هغومره تاوان بلې و بل د ضعف نقطه زه په پلاوي کې وینم کوم پلاوی چې قطر ته تللی ده ګوري په هغه کې زه د ځوانانو ونډه نه وینم په هغه کې ځوانان نست د مصالحې عالي شورا دلته جوړه ده یعنی پلار د مصالحې عالي شورا کې ناست ده زوی تللی ده قطر ته د هغه جه نمایندګي کوي دواړه یوه خلو یوه خبره ده نو زه ضعف په قطر کې د افغان حکومت د پلاوي وینمه او همدارنګه د سیاسونو نه اجماع موږ دلته په خپل منځ کې په خپلو جنجالونو باندې سراخته یو چې زه څنګه چوکۍ پیدا کړم او څنګه د ما حق باید ضایع نه سي هغه ژمنه چې له ما سره په انتخاباتو کې سوې وه چې دومره چوکۍ درکوم هغه باید ماته راکړل شي موږ په دغو جنجالونو باندې اخته یو هغه داسې هلته له موږ چې په سیمه ییزه کچه باندې په نړیواله کچه باندې له حکومت نه په حساب طالب لوړ راغلی ده هلته هغه اجماع لري هلته هغه د سولې په سوله باندې فوکس کړی ده څنګه هغه سیاسي اجماع ترلاسه کړي څنګه په راتلونکي کې په دغه نظام کې ونډه په حاکمیت او په دغو شیانو باندې هغه داسې نړیواله اجماع هم له ځان سره کړې سیمه ییزه اجماع هم له ځان سره کړې ده موږ په حساب ښه ورته اماده او باید موږ له د موږ حکومت له طالبانو نه زیاته لابي کړې وه خو بدبختانه هغه یو سلیمان خیل صاحب دلته یوې بلې خبرې ته اشاره په دې ما مخکې هم بحث کړی که چیرته د دغه ځي عالمان او ولسي مشران لیکوالان او ځوانان دغو سیاسونو د ځان سره ملګري کړي وای او دوی ځان سره بولي وای د دواړو طرفو نمایندګي داسې په ورین تندي کړې وای چې دته ویلې ستا غلطي ده هغه ته ویلې ستا دا غلطي ده بیا به موږ کوم ځای ته رسېدلي وای ته باوري وي چې بیا به موږ یو څه ناڅه توافقنامې ته رسېدلي وای بلې ګورې کله چې په دغو خبرو کې له پیل نه تر اوسه پورې او بیا هم چې دغه خبرې را روانې د موقت حکومت د صدارتي نظام داسې درېمګړی نه وي دا امکان نه لري چې دا خبرې د سره وسي ګورې په یو عادي خبره باندې په امریکا درېمګړی اوسي که چیرې امریکا غوندې یو څوک درېمګړی اوسېږي موږ دا توقع لرو ګوري امریکا وایي چې زه د مای تر میاشتې پورې یعنې راتلونکي پسرلي پورې زه خپل قواوې صفر ته راکته کوم سینن هغه د 2500 ته رارسېدلی دي په خپلې وعدې سره چې ټرمپ وعده کړې وه تېر کال چې زه به تر دغه وخته پورې جنوري تر میاشتې پورې به زه 2500 ته خپل عسکر راکته کوم او د مای تر میاشتې به زه صفر ته راکته کوم نن یې 2500 پوره کړي دي نو یعنې راتلونکي پسرلي پورې به دا صفر کېږي او بلې خواته طالبانو هم دا ویلي دي که چیرې په راتلونکي پسرلي پورې امریکایان خپله ژمنه عملي نه کړي د قطر په دوحې په تړون باندې دوی ونه درېږي موږ به دوی په وړاندې بیا جنګ شروع کړو یعنې راتلونکي پسرلي ته تر اوسه پورې موږ په خپل سرنوشت باندې نه یو خبر چې څه به کېږي راتلونکي پسرلي ته د موږ په سرنوشت باندې آیا
امریکایان به وزي آیا بیرته به جګړه شروع کیږي، آیا د موږ سوله به کومه جته نتیجه ورکوي؟ نو په دغه اساس باندې کله چې درېمګړی موجود، لکه تاسې په خبرو کې وویل، دا به بیخي سمه وي چې مثلا ځوانان، روحانیون، سپینګیري مشران، علما ولاړ سي هلته له دوی سره کښېني درېمګړي په حیث باندې. خو د ما په فکر باندې دا دواړه خواوې دغسې درېمګړی نه مني چې دوی دې په خبرو باندې کاني سي، دغسې درېمګړی مني لکه د امریکا په څېر باندې چې سټک هم ورسره وي، زور هم ورسره وي، پیسه هم ورسره وي، چې دواړه چې په کوم ځای کې خنډ راځي، کوم ځای کې موانع راځي، یا په زور باندې یا پیسه باندې هغه موانع لرې کوي، او دواړه په یو رقم نه یو رقم دوی خبرو میز ته کښېنوي او دغه جنګ ته د حل لاره پیدا کړي. سلیمان خېل صاحب، راځو تاسو خپل خبرو کې یادونه وکړه چې وسله وال مخالفین داسې یو درېمګړی غواړي چې یا زور ورسره وي یا پیسې ورسره وي. د دغه زور نه د وسلوالو طالبانو چې کله دا خبرې وځنډېدلې، طالبان مثلا ملا برادر لاړه کراچۍ ته، هلته یې د خپلو هغه سرتیرو سره ووایو، د خپلو هغه څوک چې د دوی ملاتړ کوي هغوی سره یې په ازادانه ډول لیدنه وکوله. پاکستان نړۍ ته وښودله چې دا د طالبانو مرکز دی. ورسره ضبط امریکا چې کوم تړون لاسلیک هغه د هغې په خپل تړون کې بریالی دی. نو دغه درېمګړي چې موږ تر ډېره وایو چې په افغانستان کې جګړه چې دغه د پاکستان لاس دی، نو ملا برادر پاکستان ته ځي، ورسره زلمی خالدزاد امریکا ته ځي، نو که دوی داسې یو درېمګړی انتخابوي چې هغوی کې د دوی ګټې وي، افغان حکومت ته څه کول پکار دي؟ ځکه دوی باید نه په طالبانو باور وکړي نه په امریکا باور وکړي. امریکا او طالب اوس موږ ته یو دی. ګوري دا خبره خو لکه لمر جوته ده، چې جنګ دلته چا رایې کړی ده او پاکستان له موږ سره څه غواړي او طالب چېرته اوسیږي، دا خبره خو جوته ده. دا خو که څوک یې نه مني او پاکستان یې نه مني، نو هغه به د دوی کار د دوی کار ده. نوره خو دا جوته ده، دا خو ماشوم ته، ښځې ته، او حتی ړوند او کوڼ ته لا دا جوته ده چې دا جنګ چا رایې کړی ده او چېرته ده او چېرته خلک اوسیږي. ګوري که چیرې طالبان دومره سیاسي په حساب باندې فکر لري او دومره په سیاست کې بریالي کیږي چې امریکا د دوی په خوله باندې کوي چې دوی څه وغواړي او امریکا یې ورسره مني، ولې دا موږ نسو کولی؟ مثلا دا نظام د امریکایانو او د ناټو د نړیوالو په ملاتړ باندې جوړ شوی، موږ باید د موږ حکومت باید تر طالبانو ورته نږدې، یعنی د موږ ډیپلوماسي، د موږ سیاسي اړیکې باید دومره قوي وي، له طالب نه باید قوي وي، باید امریکا د حکومت تر څنګ ولاړه وه، نن باید امریکا هغه خپل کومې ژمنې سې کړې دي، او سیاسي ملاتړ، اقتصادي ملاتړ هغه یې عملي کړې وې له حکومت سره. داسې موږ په دغه باندې ونه توانېدلو، موږ ډیپلوماسي وبایلله، د موږ حکومت سیاست وبایللو، هغه کوم نړیوال سټیج کې چې کوم خپل اعتبار او رول و هغه یې وبایللو، همدا بیا هم راګرځي هغه د موږ سیاسي اختلافاتو ته او سیاسي نه اجماع ته. موږ په خپلو جنګونو باندې، په خپلو چوکیو باندې، بیا هم د شخصي منافعو ته، له ملي منافعو نه مو شخصي منافعو ته د موږ سیاسینو بدبختانه ترجیح ورکړله، هغه داسې نن یې نتیجه دا وینو. نن که موقت حکومت راځي، نن که صدارتي چوکۍ جوړېږي، د ما په فکر باندې دومره وختي موقت حکومت ته اړتیا نه وه. تر اوسه پورې موږ په خپل سرنوشت باندې نه یو خبر چې راتلونکي پسرلي ته څه شی کیږي. نو په دغسې شرایطو کې و کله چې مثلا دا باید یوه خبره جوته سي چې سوله قیمت نه لري، سوله قیمت نه لري، که هغه په هر قیمت سره وي، نه بدل لري او نه قیمت لري، که هغه په هر اساس باندې راځي، سوله موږ له بایک ورته وایو او باید راشي، ځکه اوس وخت کې له سولې نه بله لار موږ نه لرو. همدا مو اخرنۍ لار او همدا مو د ژوند کولو لار همدا ده چې موږ ته سوله راشي. خو کله چې نړیوال تضمین موجود وي، موقت حکومت باید په څه اساس باندې راشي؟ دلته باید نړیوال قوتونه وي، دلته باید نړیوال ملاتړ وي. په هغه صورت کې بدبختانه باید ووایو چې هسې نسې موږ بیا د تېرې تجربې تکرار کړو، هغه سې یو موقت حکومت راسي چې اوس دا څه ناڅه نظام سې لرو، اردو لرو، قوت لرو، دا له منځه ولاړ سي. نو موقت حکومت په هغه اساس او په هغه شرایطو کې د قبول وړ ده، او په هغه شرایطو کې موږ باید ومنو چې کله دلته موږ سره نړیوال ښه تعهد وکړي،
نړیوال ملاتړ له موږ سره وي. چې مثلا دلته به په حساب مثال باید ورکړم چې موږ په یو ډېر عادي خبره باندې چې دلته کله سیاسي کړکېچ او سیاسي او رامنځته چې موږ یو په حساب جنګسالار او رهبر نسو، یو دوستم نسو موږ باندې اصلاح کولی، یو ګلبدین نسو اصلاح کولی. داسې کله موقت حکومت راشي دا به څنګه یو څوک وي؟ دا خو مجبوره سي یو فرشته راکته سي، یو ملائکه راکته سي، دا ټول یې ومني. نور خوب که یو څوک موږ راولو، که اشرف غني مني، عبدالله بن نه مني، که عبدالله مني ګلبدین یې نه مني، که ګلبدین یې مني دوستم یې نه مني، نو دا به څوک دلته راشي؟ بیا هم هغه خبرې ته اشاره کوم، که چیرې دلته د امریکا، دلته د نړیوالو قوتو د دوی ملاتړ موجود وي، یا یې د زور او یا یې د پیسو په اساس باندې په دوی باندې ومني، په هغه صورت کې موږ کامیابېدلی شو. نو ډار او ویره د موږ ملت همدا ده چې دومره یوه لو پیچلې مسله چې مثلا حکومت به تغیر کوي او موقت حکومت به رامنځته کېږي، دا لوی لوی خماران، دا لوی لوی خېټور، دا د پیسو د شهرت او د چوکۍ شوقیان، دا به په چا باندې موږ دا ویره هم شته چې د ډاکټر صاحب نجیب کړنه بیا تکرار نه شي. ډېری هېوادوال دا ویره بالکل بالکل همداسي. مونږ عموما څنګه سلیمان خیل صاحب تاسو خبرو کې اشاره وکړله چې یو داسې کس مونږ ته په کار ده، یو داسې ضمانت په کار ده چې دغه میکې نه وه او زما د وینا نه بغیر دغه درې میاشتې پوره کیږي او ته نور لرې شه، دا سړی منتخب شه. داسې ضمانت مونږ نه لرو او مونږ ډارېږو داسې چې یو ځل به بیا تکرار ته لاړ شو. کور مو ودان، خوشحاله اوسې چې راغلی، نړۍ مننه کوم. خوشحاله سلیمان خیل صاحب، کور مو ودان، سلامت اوسې. قدرمنو هیوادوالو، مننه له تاسو نه چې تر اتنی مو بجو مو زموږ عملتیا کړې ده. نیم ساعت نور هم له تاسو سره یو. اوس نو د اتنی مو بجو لنډه ده ماخلو.